بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر علامه 20 اگست پروګرامینګ فیچرز دا موږ سره نایټ شفت دی 10 PM دې کې به ان شاء الله پروګرامینګ فیچرز اپډیټ زده کوو. زه رالم کنټرول پینل ته. تیر درس کې مو فون ان موډیم او پاور آپشنز زده کوو. دې کې به پروګرامز ان فیچرز زده کوو. پروګرامز ان فیچرز څنګه چې د آیکن او نوم نه ښکاري چې په دې کې موږ پروګرامونه ډیلیټولی شو، ریموف کولی شو، یعنی ان انسټالولی شو. چې کوم پروګرام موږ انسټال کړی وي او غواړو چې هغه ډیلیټ کړو له سیسټم څخه یې بیخي ریموف کړو، نو موږ به څه کوو؟ موږ به راځو پروګرام ان فیچرز ته. فار ایگزامپل زه یم چې ماته وینرار ریموف کړو، نو وینرار به تاسو انتخاب کوئ او ان انسټال باندې به کلیک وکړئ. یا زه راځم فار ایگزامپل میوز بیکن ټیچ ټایپینګ. زه یم دغه ټایپینګ سافټویر دی او دا سم کار نه کوي، زه غواړم چې دا ان انسټال کړم. نو ان انسټال باندې به تاسو کلیک کوئ او دا به ورته یس واخلئ. نو ان انسټالیشن هم ډیر زیات اسانه دی. څنګه چې پروګرام انسټالیشن اسانه دی، دغه شان ان انسټالیشن هم اسانه دی. کوم چې ټایپینګ سافټویر او هغه لاړ ریموف شو او ډیلیټ شو. به دې خوا ما سره څه شی دی؟ کنټرول پینل هم باندې که زه چېرته کلیک کړم نو زه کنټرول پینل ته راوستم، بیا پروګرامینګ فیچر باندې کلیک کوم. ویو انسټالډ اپډیټس. انسټالډ اپډیټس معنا دا ده چې فار ایگزامپل تاسو وینډوز اپډیټ کړله. اپډیټ یو اپلیټ دی، کنټرول پینل کې موږ لا ویلی نه دی، نو به انشاءالله وایو، خو دې لږ کنسپټ در کومه. ویو انسټالډ اپډیټس کله چې موږ انټرنیټ سره کنیکټ یو نو موږ کولی شو چې وینډوز اپډیټ کړو. کله چې موږ ته د وینډوز فیچرز ضرورت وي، کوم پارټس، کوم پروګرامز، کوم فایل ضرورت ورته وي، هغه موږ ته اتومیټیکلی اپډیټ شي. چې کله اپډیټ شو نو هغه انسټالډ اپډیټس چې هغه ماته دلته راځي. ویو انسټال اپډیټ باندې به زه کلیک کړم نو موږ ته څه وایي؟ سرچینګ فار انسټالډ اپډیټس. موږ چې کله ډرایور انسټال کړې ده نو دغه 3 دانې فایلز ما سره راغلي دي، خو لا اوسه پورې ما وینډوز اپډیټ کړې نه ده. چې کله یې اپډیټ کړم نو ما ته بلته هغه اپډیټس راشي. ټرن وینډوز فیچرز آن اور آف. دې ځای نه زه کولی شم چې د وینډوز فیچرز آن یا آف کړم. دې باندې به زه کلیک وکړم. یو سمپل اگزامپل به تاسو ته زه درکړم، هغه هم گیمز باره کې. لکه تاسو چې کله دلته راشئ گیمز، دا چې کوم گیمز دي که نه، دا ما سره اوس موجود دي 1 by 1. 11 دانې دي، 12 دانې یو را سره دا دی، 11 دانې 12 دانې ما سره موجود دي. بعضې وخت دلته یو هم نه وي، 0 آیټم. هغې وجه دا وي چې دا گیمز نه چې کیسته شوی وي دا اوکې. ښه، دا به تانه یو څو منټه ونیسي. تاسو راشئ اوس گیمز ته، ستا ټول گیمونه ختم شو، 0 آیټمز، هیڅ هم نشته. صحیح ده که نه؟ نو زه غواړم چې اوس گیمونه دې ما ته راکړي. ټرن وینډوز فیچرز آن اور آف باندې کلیک کا، گیمز چیک کا، دا اوکې کا، and wait for several minutes. ما سره 1 by 1 راغلی دي. ښه، زه بیا رالم کنټرول پینل ته. سمپل به زه تاسو ته دومره ووایم، کوم پروګرام یا کوم اپلیکیشن چې موږ په کمپیوټر کې انسټال کوو د هغې بنیاد دلته راځي. که تاسو فار ایگزامپل غواړئ چې یو پروګرام ډیلیټ کړئ یا ریموف کړئ، تاسو سی ډرایو ته لاړ شئ، سی نه ریموف کړئ. نه، داسې کار مه کوئ. کله چې د سی نه ریموف کړئ بیا هم هغه پوره نه دی ریموف، څه فایلونه یې پاتې دي. خو تاسو چې کله پروګرام سین فیچرز نه ان انسټال کړئ یا ریموف کړئ نو هغه به بیخي د بیخه ختم شي. هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره پروګرام سین فیچرز